سلامونه دوستانو، د دې هلک ویډیوګانې به تاسو کتلی وي. ویډیو به در سره هم دلته پلی کړم چې دا هلک یو سندره ویلې ده او په ځان باندې داسې پړونه غوندې راخور کړې، یعنې ځان یې جینۍ جوړه کړې ده. ډېر ښکلی هلک هم دی، خو له داسې ویډیوګانې راغلي دي. دا په هر ویډیو کې دغسې لپسنګ کوي د جینکو په آواز باندې. نو ځینې کسان وایي چې دا هجلا دی. د دې تفصیل به در سره شریکوم. ویډیو به هم تاسو وګورئ چې ده دا ویډیوګانې ولې شروع کړې ده. د څه مجبوري وه ضرور سره تر اخره پاتې شي. قدرمنو، ده په خپل یو تازه ترین ویډیو کې ویلي دي چې زه د یو ایس اکاونټ مې جوړ کړی، زما په هغه اکاونټ باندې هم ما فالو کړی. بیا دا ویلي دي چې ما ته خلک اکثر غلط کمنټ کوي، کنځل راته کوي، بد رد راته وایي، او د پښتنو نه ډېره غټه ګیله کړې ده. ویلي دي چې سل کسان ما ته کمنټو کې، په سلو کې لس کسان ټیک وي، او نوي کسان چې وي هغه ما ته کنځل کوي. نو دا وایي چې زه هجران یم، زه سم دم هلک یم. البته ستاسو د خندا دپاره، ستاسو د انټرټینمنټ دپاره زه دا کارونه کوم. نو ده ته دې دا وویل شي چې ته د چا د انټرټینمنټ دپاره په ځان باندې څادرونه د جینکو یا پړونې مه راچوه. انټرټینمنټ په دې طریقه باندې نه کېږي. دا یو قسم بیهوده کار دی، هجلاتوب دی، غلط کار دی، داسې نه دي کول په کار. سمدم هلک یې ځان نه هلک جوړ کړه او ښکلي کارونه کوه. نو دا د خپل ښایست نه داسې غلطه فایده اوچتوي چې په دې طریقه باندې دا ویوز راولي، او د ویوز د لارې دا په ټیک ټاک باندې پیسې ګټي. نو د دې هلک دا حقیقت مو در سره شریک کړو. که نور څه معلومات غواړئ یا د اکاونټ غواړئ، لاندې کمنټ راته وکړئ چې اکاونټ یې هم در سره مینشن کړم.